بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره ټاپک دی د cellular life chapter 5 class 11 biology. دریم ټاپک دی د ټاپک نیم دی discovery of virus. مطلب دی چې د وایرس ډیسکوري د وایرس ډیسکوري مختلف ساينټیسټ کړي دا په دې تاسو 11 biology کې ورکړي دي. درې څلور ساينټیسټ چې هغه پکې مین کنټریبیوشن دی په ډیسکوري اف وایرس کې. اوس نمبر 1 خبره ده چې د وایرس مطلب څه دی. وایرس زموږ سره دا لیټین ورډ دی، لیټین او لیټین ورډ لیټین وایرس چې کوم دی وایرس دا زموږ سره لیټین ورډ دی او دې معنی ده پوایزنس. خو شي دا وایرس چې کوم دی په دی 1800 بای د لیټ 1800 د 1800 په اخره کې د دې دا ورډ به استعمالېدو ته وایرس دا ورډ دې ته پوایزنس ویلو. خو چاته دیو باره کې پته نه و چې پیور سامپل د وایرس چا هم نه په هغه ټایم کې ډیسکور کړی، ځکه چې په هغه وخت کې زموږ سره د لیب هم کمی و او دویم بل خبره و چې زموږ سره د الکترون مایکروسکوپ چې کوم دی په هغه وخت کې دومره ډیسکوري نه وشو. بیا د دې 1800 نه پس تقریبا 1930 نه پس د 1950 پورې د الکترون مایکروسکوپ ډیسکوري وشو. په هغه الکترون مایکروسکوپ باندې مونږه بیا د وایرس پیور سیمپل په اسانه باندې لیدلی شو. په عام مایکروسکوپ باندې لایټ مایکروسکوپ کمپاوند مایکروسکوپ په دې باندې دی مونږه لیدې نشو کولای ځکه د هغه ریزولوشن ډېر زیات کمی. بای د لیټ 1800 په دې بوک کې ورکړی. بای د لیټ 1800 مطلب دا دی چې موږ سره د 1800 آخر تک لکه مطلب 1870 نواله د 1890 پورې دی دغه ته موږ ویلی شو یا 1885 دغه شان دي. نو 1800 اخره پورې لویس پاسچر اینډ رابرټ کوچ دا دوه ساينټیسټ دي او دا زموږ سره بیکټیریالوجیسټ وو. د دې د بیکټیریا په فیلډ کې ډېر اهم کنټریبیوشن وو، اهم کردار ځکه دا زموږ سره بیکټیریالوجیسټ دي. دوی به دا خبره کول چې بیکټیریا دا ډیزیز کاز کوي په سکی په انسانانو کې او ادر ارګانیزم کې. نو ادر ارګانیزم نه زموږ سره مراد نور چې څومره انیمل دي هغه هم کېدای شي او پلانټس دي هم کېدای شي. خو دوی به په دې دغه شان دي په 1870 یا 1885 سمثینګ دس بای د لیټ 1800 په دې ټایم کې به دوی دا خبره کوله چې بیکټیریا اونلی بیکټیریا یو داسې څیز دی چې دا زموږ سره ډیزیز کاز کوي په ارګانیزمز کې بیا زموږ سره انسانان هم راځي، حیوانات هم راځي، دغه شان دي پلانټس هم راځي. نو دغه شان دي په مین انسانانو کې او په ادر ارګانیزم کې دا دوی دا خبره به دا کوله که نه. خو بیا څه داسې مخې ته داسې ډیزیز راغله چې دوی حیران کړه، پزل ډیم په دې بوک کې ورکړه چې یاره دوی پریشان کړه، دوی کنفیوز کړه، دوی په ټینشن کې واچوله. نو دوی ځکه په ټینشن کې واچوله چې دوی خو د بیکټیریا باندې دوی ډېر ښه کردار و، بیکټیریا فیلډ کې نو دوی ته به د بیکټیریا د سمپټم او د هر څه پته لګېده. خو چې دوی کله سول ده که نه نو دلته د بیکټیریا سمپټمز نه و په هغه کې، د بیکټیریا سمپټمز په هغه کې نه و. کوم څه چې دوی ته راغله او کومه ډیزیز چې دوی مخې ته راغله نو یو په هغې کې یو ډیزیز دی چې هغې ته مونږ ټوبیکو موزیک یا موسیک ډیزیز ویلی شو. مونږ دا په تمباکو پلانټس چې کومه دا خلک دي دا نسوار کوي او ورسره دا سګرټ کې اچي په دې پلانټس کې یو ډیزیز به راغی چې دوی هغه ډیزیز وکتو نو دوی حیران شو. نو دوی مخې ته بیا یو ساينټیسټ و چې هغه ساينټیسټ نیم و ایوانوسکي دا یو ساينټیسټ دی او ان 1892 کې په 1892 کې دی یو ډیزیز ولیدو په هغه وخت کې چې هغه به د بیکټیریا د وجې نه کېدو ځکه د بیکټیریا پکې څه سمپټمز نه و. نو هغه ډیزیز ته موږ ټوبیکو موزیک ډیزیز ویلی شو. موزیک مین irregular pattern in leaf لکه موزیک موږ څه ته ویلی شو. فار ایگزامپل دا بورډ دی، په دې بورډ کې زه اوس دا یو کلر وکړم داسې دا پکې بل وکړم داسې
او دا به کې داسې بل وکړم. نو دا irregular ته مونږ موزیک irregular دی دغه ته دی رنګ ته مونږ دې ته موزیک ویلی شو. نو اصل کې په دې لیف کې زمونږ سره دا اوس فار ایگزامپل یو لیف دی دا لیف دی په دې لیف کې زمونږ سره داسې موټلډ راغله داسې داغونه پکې راغله داسې داغونه پکې راغله نو دې ته مونږ موزیک ډیزیز ویلی شو. اوس دا په څه کې په تمباکو پلانټ کې وو ټوبیکو پلانټ کې وو. نو دې څه وکړه فرسټ اف آل دا وایرس په مونږ دا ټوبیکو وایرس دی دا مونږ وران کړو. دې فرسټ اف آل څه وکړه د دې پلانټ نه جوس راوایسته جوس یې ترې راوایسته لکه فار ایگزامپل دا جوس شو او دلته ورته یو ډش ایښودی پیټ ډش ورته مونږ ویلی شو که نه. په هغه ډش کې څه وکړه په هغه ډش کې دلته ورته یو فلټر پیپر ایښودی فلټر پیپر داسې فلټر پیپر به دلته مونږ داسې وایو چې داسې هغې فلټر پیپر ته مونږ پورسلین فلټر پیپر ویلی شو ځکه چې د پورسلین فلټر پیپر مطلب یې ځکه دلته کېښودو چې یاره دې معلوموله چې آیا دا ډیزیز دا د یو بل ایجنټ نه دی دا د یو بل سیز نه دی که نه دا د بیکټیریا نه دی دا یې کنفرم کوله په دې باندې دې ایکسپیریمنټ کوو. نو څه وکړه پورسلین فلټر پیپر هغه فلټر پیپر ته مونږ ویلی شو چې د دې نه بیکټیریا نه پاس کېږي او دغه ته پاس کېږي څه ورته یو بل ایجنټ یا یو وایرس ته پاس کېږي. نو څه وکړه دغه پورسلین فلټر پیپر استعمال کو د انفیکټډ لیوز نه ایکسټریکټ وکړو جوس یې ترې راوایسته او دا جوس یې څه وکړه دلته زموږ سره دې ته د دې پورسلین فلټر پیپر نه پاس کړه چې پاس یې کړه نو دلته لاندې زموږ سره څه راغی فلټریټ راغی که نه خو دې فلټریټ ته مونږ اوس څه ویلی شو دې ته مونږ بیکټیریا فری فلټریټ ویلی شو. ولې ځکه چې دلته پورسلین فلټر پیپر یې ښودی او د پورسلین فلټر پیپر مطلب دا دی چې د دې نه بیکټیریا نشي پاس کېدی اونلی د دې نه به یو بل ایجنټ پاس کېدی شي ځکه چې د دې دا کومه سوریج پکې لګېدل هولز دا داسې وو که نه داسې مثال دی لکه په کور کې سړی چای پوخ کړي نو دا تور پتی څه نه دي دا تور چای دا د چڼ نه پاس کوي نو دا تور پتی پکې پاتې شي چای دې لاندې وځي نو دغه شان د بیکټیریا بره پاتې شو پر پورسلین فلټر پیپر کې او نور چې کومه فلټریټ و هغه لاندې لاړ نو په فلټریټ کې لاندې څه شو یو بل ایجنټ لاړو هغه ایجنټ ته مونږ وایرس ویلی شو. په دې وخت کې دوی ورته وایرس څنګه شوی ځکه چې پیور سمپل ورته د وایرس نه ومیلاو شوی ځکه ورته نه ومیلاو شوی چې هلته د الکترون مایکروسکوپ ډسکوري نه وشو. نو دغه شان دې فلټریټ ته مونږ بیکټیریا فری فلټریټ ویلی شو. بیکټیریا فری فلټریټ مطلب دا چې په دې کې بیکټیریا نه وه دا یې اوس څه وکړه دا یې راواخیسته دا فلټریټ دا فلټریټ راواخیسته او په یو هیلدي ټوبیکو لیوز باندې یې څه وکړه لکه فار ایگزامپل دا یو لیوز دی خو هیلدي ټوبیکو لیوز دی په دې باندې یې رب کړه داسې رب اسې پې ور واچېله یا یو څیز یې راوایستو فار ایگزامپل مالوچې راوایستو داسې پې رب کړه نو چې کاته نو دې څه وکړه دې هم دغه شانتي دی هم په دې کې دغه ډیزیز ولګېده کومه ډیزیز کومه چې په تمباکو ټوبیکو موزیک ډیزیز ولګېده کومه چې په ټوبیکو موزیک ډیزیز کې لګېدلو. نو څه وکړه دې اوس څه وکړه دې ویله چې دا زموږ سره بیکټیریا نشي کېدی دا یو بل ایجنټ دی چې هغه ریسپانسیبل دی د دې ټوبیکو موزیک ډیزیز دپاره او په کوم پلانټ کې په تمباکو پلانټ کې وشو. نو دی اوس دقي د څه وکړه انفیکټډ لیو نه جوس راوایسته ایکسټریکټ د جوس او بیا د پورسلین فلټر پیپر نه پاس یې کړه او وایل نو بیکټیریا کین پاس لکه بیکټیریا ته نشو پاسېدی بیکټیریا فری فلټریټ
بیکټیریا فری فلټریټ شو او دا بیکټیریا فری فلټریټ دا رب کو دلته بداسو رب RIBBED رب کو پس کې هیلدی ټوبیکو پلانټ او دی سوکړه دا انفیکټ شو دا څه شو یا بده کې موږ وایو چې ډیزیز پکې کاس شو ډیزیز پکې ولګي کوم ډیزیز ټوبیکو موزیک ډیزیز اوس دی فلټریټ ته دی پویزنس فلوید ورته ویل څه ویل شو پویزنس فلوید او پویزنس په مخ کې دا د وایرس لپاره استعمال کېدو کنه ځکه چې دلته خو دوی وایرس دي ته ذکر شو ویلې دی خو بنیاد کې خو دو چیرې دا یو بل ایجنټ دی خو دوی ول نوم ځکه نشو ورکول چې دلته خو الکترون مایکروسکوپ ډیسکوري نه وشو 1892 او هغه په 1930 نه پس الکترون مایکروسکوپ ډیسکوري شو دا نو دوی ورته پویزنس فلوید دی ته ویلو دی بیکټیریا فری فلټریټ تا او دی ته دا څه شو وایرس لیټن ورلډ نو پویزنس وی شو نو دی ته وایرس مونږ ویل شو لکه ځکه ورته ویل شو چې دا وایرس لیټن ورلډ مطلب سره پویزنس فلوید اونلی دی ورته پویزنس فلوید ویلو د دې پورې دا د ایوانوسکي ډیسکوري وا اوس کته دی 1892 نه مخکې وینن نور بوکونه کې د دې غټ ډیټیل لې هغه ډیټیل اوس مونږ تلې نه شو سوکو ځکه چې دی ایوانوسکي د هغه ساينټیسټ کار دی ایوانوسکي دا کو کنفرم کو اوس دومره وکړي چې کم از کم تاسو ته ایوانوسکي او سټینلی مین په بوک کې یا په تاسو ایگزام کې راځي نو دا دوه بل لازم نور د لیسي نشي راتلی نو ضروري پکې دا خبرې دي نو دا زموږ سره د ایوانوسکي ایکسپریمنټ اوس بل په دې بوک کې ورکړی په 1998 کې په 1998 کې فوټ اینڈ ماؤथ ډیزیز ان کیټل په دې کیټل کې زموږ سره بیزي دا دغه شي دا کې دي شي کنه ګډي دا کې دي په دې کې به تاسو کې کار کېدو چې په دې کې به زموږ سره یو بلسټر په دې بوک کې ورکړه بلسټر دا زموږ سره د موږ به وشي سمپل دا وایي چې دسي دانی چې باقي زموږ سره بلډي یا زموږ سره واټري فلویډي دسي دانی ورته موږ ویل شو دا پینفول سویلینګ دسي پینفول غوندي دا ډېر زیات سویلینګ کوي نو دا په دې کېټل کې به کېدو خو د کېټل په کومه په ماوت په جبه او په دې شونډو باندې د ماوت په دې باندې به کېدو او فروټ په دې سوی او په دې طرفونو کې به کېدو نو دا دغه چې کومه ده دا غواګانې دا به د دې نه ډېر زر مړه کېدي او دغه شان د مخکې ځل تاسو هغه کومه په دې غواګانو باندې بیماري راغله که نه دا وایرس پکې لګېدلی څومره تباهي یې د غواګانو کړې وه خلکو یې تباهي کړې وه نو دغه شان د فوټ اینډ ماوت ډیزیز په کېټل کې خو دا به څه کوو د یو بلسټر به کېدو بلسټر څنګه چې دا زموږ سره کومه سټاک و د دې د غواګانو دا کومه غواګانو دغه شانتې دا بیزو ګړي په دوی کې به څه کوله په دې کېټل په دې کې به ډیزیز کاس کوله او دې ته فلټریبل وایرس ویلو فلټریبل وایرس مین چې دا د فلټر پیپر نه پاس کېدی شي د څه نه د فلټر پیپر نه څه کېږي پاس کېدی شي اوس د دې نه پس یو بل ساينټیسټ دی چې هغې ته مونږ سټینلی په 1935 کې اوس دې څه وکړو 1935 ته ګورئ ښه او 1892 ته ګورو 1935 د 1930 نه پس بیا د الکترون مایکروسکوپ چې اصل ډسکوري شو د 1950 کې شوې ده خو 1930 نه پس د الکترون مایکروسکوپ هغه ډسکوري شروع شوه دې څه وکړو د ټوبیکو mosaic لیوز سوکړه دایره واغسته د دایره واغسته او د ګرند کا ګرند وې چقوله او د دینه جوس وایسته JUIC جوس تی وایسته او چې د کله دا جوس تی را وایسته کنه نو دای څه وکړه دای کرسټلایز کړه خو ګوره افټر مینی سکسیسفل اټمپټ په دې بوک کې ورکړه ځکه چې ډېر زیات مهنت یې وکړو
دا یو ځل ورکړه دا بار بار به کوله بار بار کله ریسرچ څوک کوي کنه او ډیسکوري یو شي دا به یو ځل نه کوي دا به څو ځله به کوي نو څه وکړه دا جوس یې ترې راوایسته د دغې ټوبیکو پلانټ نه دې بنیاد کېښودو د وایرس او دی به یو پیور سمپل د وایرس وګو ټوبیکو ټي ایم یو وایرس دی ډسکوري وکړه دی ونه کړه ځکه چې په 1892 کې الکترون مایکروسکوپ نه خو دی بنیاد د وایرس کېښودو او دی څه وکړو پیور سمپل وکړو خو دا دی د ایوانوسکي په ایکسپریمنټ باندې دی ګوره دا کار وکړو چې یو سړی ایکسپریمنټ وکړي د هغې نه پس بیا هغه ایکسپریمنټ کامیابېږي ولې که هغه نه وي ځکه چې بنیاد یو څه کېښودی شو نو خامخا بیا هغه آسان شي نو څه وشو دا یې کرسټلایز کو ځکه کرسټلایزیشن دا یې ځکه وکړو چې زموږ سره وایرس پیور فارم چې کله حاصلېږي نو دا به کرسټل فارم کې حاصلېږي دا زموږ سره په لیکوډ فارم کې نشي حاصلېدی اوس که فار ایگزامپل مالګه شوه فار ایگزامپل چینی شو هغه ته به اوبو کې ور واچولی او حل شو نو تا ته پته ولګي چې دا څه شی دی د دې د سټرکچر تا ته پته نه لګي چې په دې کې دننه څه دي د دې نه بهر څه دي اوټر کورینګ دې څه دی دننه پکې څه دي نو دغه شان دي چې دا کله ته کرسټلایز کې نو د چینو ته وګورئ تاسو ته چینو ته وګورئ نو څه دی د چینو کرسټل به تاسو ته ښکاري نو سړی بیا ایکسپریمنټ کوي په دې کې څه دي نو دغه شانتي دا وایرس چې کله دا جوس کرسټل فارم ته کنورټ کړه نو څه وکړه دلته زموږ سره دا کرسټل ځکه کرسټل ته کنورټ کړه چې په کرسټل کې زموږ سره د وایرس پیور سمپل څه کېږي حاصلېږي موږ ته نو چې ویل لکه نه چې دی به ولو with the help of electron microscope د electron microscope په مدد سره په هیلپ سره دی ولا چیرې دا کرسټل سیلوري کرسټل ورته ویل شو دلته دی په بوک کې ورکړی سیلوري کرسټل دا سیلوري کرسټل چې دا د کنورټ دا جوس کله دی کرسټل ته کنورټ کړه یا کرسټلایزیشن وکړو نو دا موستلی دا زموږ سره څه دي موستلی دا زموږ سره په دې کې زموږ سره څه دي زیات پکې څه وو زیات پکې زموږ سره پروټین وو and nucleic acid پکې وو یا نیوکلیو پروټین دلته ویل شي په دې بوک کې ورته ولیکئ نیوکلیو پروټین مطلب نیوکلیک ایسډ پلس پروټین خو ګوره پروټین پکې زیات وو سره موستلی پکې زموږ سره پروټین پکې وو او بیا دغه شانتي دغه پکې وو سورته دا پکې نیوکلیک ایسډ پکې وو او دا پر الکترون مایکروسکوپ داسې راډ په شکل کې ښکاره کېده راډ په شکل کې نو بیا زموږ سره سټینلی ډسکوري د ټي او دې ته زموږ سره څه شو ټي ایم وي وایرس ویلو دې ته څه د دې ډسکوري ټي ایم وي سټینلی ټي ایم وي وایرس ډسکوري وکړه ځکه ټوبیکو موزیک وایرس هغه وایرس چې هغه زموږ سره ټوبیکو پلانټ کې به څه کو ډیزیز کس کو ځکه ورته موږ ټوبیکو موزیک وایرس ورته ویلی شو نو زموږ سره د ټي ایم وي وایرس ډسکوري چا وکړه دا زموږ سره سټینلی په 1935 کې وکړه ځکه چې زموږ سره د الکترون مایکروسکوپ ډسکوري وشوه او چې د الکترون مایکروسکوپ ډسکوري وشوه نو بیا یې ولله چې دا جوس یې کرسټل ته کنورټ کړه او کرسټل یې چې ولله نو په هغې زموږ سره موستلی پکې زموږ سره پروټین او نیوکلیک ایسډ پکې وو نو دا زموږ سره د ډسکوري اف وایرس وه انشاءالله امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي کم سټوډنټ پې نه پوه شوي نو زما سره کوېسچن په کمنټس کې تاسو شیر کولی شئ